بنگلادش د سندربانس بلندو سیمو کې د تیلو د یو ټانکر سوری کېدو او د تیلو تویدو د چاپیریال د خرابېدو او د کبانو د روغتیا په اړه اندېښنې راپورته کړي. سریلانکا د سریلانکا د هوایي ځواکونو یوه الوتکه په کولمبو کې راولویده، څلور کسه یې وژل او یو بل یې ټپي کړ. یمن د یمن په جنوب کې د امریکایي ځواکونو یوه هوایي اډه وروسته له هغه تر راکټي برید لاندې راغله چې دغلته د امریکایي برمته شوي وګړي د ژغورنې عملیات ناکام شول. ایټالیا په روم کې مظاهره کوونکو د صدر اعظم ماتیو رینزی د کار د ریفورمونو او بودیجې د کمولو پر ضد مظاهره وکړه. او چین د چین د ژړ سند د هوکو په زړوبي آبشار کې د یخ ګینګړي یوه طبیعي منظره جوړه کړې.